بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. الله جل شانو فرمي وهو الذي الله غزات جعلكم چگرزولی تاسو خلائف الأرض خلیفگان دزمکی ورفع پورته کړی دی بعضکم بعض پتاسو کې فوق بعض د بعض د پاس درجات په درجو کې ليبلوکم د دې لپاره چې الله امتحان والی ستاسو فيما په هغه څه کې آتاکم چې الله تاسو در کړی ان ربک بشک رب ستا سریع العقاب زر عذاب ورکوونکی دی و انه او بشک ستا رب لغفور رحیم خامخا بخونکی مهربان دی. دا سورة الانعام اخری آیت مبارک دی او الله جل شانه ډیر یو عظیم پیغام او عظیم تعلیم ورکړي په دې اخری آیت مبارک. الله فرمایل وانه لغفور رحیم الله بخونکی مهربان دی. یا اخر د سورة الانعام ابو شورو کې ویلو چې الحمد لله الذي دا سی وچی الحمد په شروع کې نو شروع کې الحمد او په اخر کې الله جل شانو دی طرف نه مغفرت. الله جل شانو اشاره کوي چې کوم انسان زما په تعریف کې خپل زندگی تیری کنه نو هغه له رزب بخون کې مهربان یم. دا مطلب چې ابتدا د زندگی له تعریف نه وکړي او د اخره پورې د الله جل شانو په تعریف کې یعنی د الله د حکمونو مطابق خپل زندگی تیری نزه بخون کې مهربان ایم. الله جل شانو فرمایي الله فرمایي وهو الذي الله غزات ته جعلكم خلائف الارض چې تاسو یې ګرځولي یې د ځمکې خلیفګان ورفع بعضكم فوق بعض درجات او الله په تاسو کې درجې مقرر کړي سي د نورو د پاسه کړي دي. دا من بیا خبر الله ذکر کوي چې الله تاسو خلیفگان د ځمکې مقرر کړي. خلیفگان د ځمکې څه مطلب دی؟ خلیفه هغه چې هغه وروسته راځي. څه راځي؟ وروسته. امام صاحب امامتی کوي نو شاه تیزان پسې یو طالب ودرولی شاه تیزان پسې یا یو عالم ودرولی چې هغه د نه کشري یا بس ته د پځي نه کم انسان چې وروسته راځي یا وروسته ولاړي یا په وروسته درجه کې د هغه اصل سړي نه دې ته خلیفه وایي. خیال هم دی آدم علیه الصلاة والسلام الله خلیفه په ځمکه کې پیدا کړو مطلب دا دی چې الله جل شانو کم پیغام نه الله جل شانه په خپل پیغام دلته نه راوړي. الله جل شانه هغه پیغام چا راوړو؟ آدم علیه الصلاة والسلام. نو اوس دې لحاظ سره چې دا امت آخري امت ده د نبي کریم صلی الله علیه وسلم امت آخري امت یا د دې پیغمبر آخري پیغمبر ده. الله ورته وفرمایل وهو الذي جعلكم خلائف الارض الله تاسو د ځمکې خلیفګان پیدا کړی یعنی آخري خلق د ځمکې تاسو یې. ستاسو نه پس بل امت راتلونکې نشته. ستاسو د پیغمبر نه پس بل پیغمبر راتلونکې نشته. تاسو ته چې کوم قانون ملو شوی د هغې نه پس بل قانون راتلونکې نشته. داسې ده داسې الله جل شانه مونږ ته وایي چې وهو الذي الله هغه ذات دی جعلکم چې تاسو یې ګرځولي یې خلائف الارض ځمکې خلیفګان ورفع بعضکم فوق بعض درجات. الله جل شانه دا اوس یو بله خبره د دې خلیفګانو باره کې ذکر کوي. الله چې څومره انسانان په مخ ته ځمکه باندې پیدا کړي دي کنه دا هر یو خپله یو درجه ده. دا هر یو خپله یو درجه ده. دنیا کې چې الله جل شانه انسان له څه ورکړي دي نو په دې لحاظ سره څه خاص مرتبه د انسان نشته. نه پوهیږئ دنیا کې چې الله جل شانه انسانانو ته څه ورکړي په دې لحاظ سره د انسان او مرتبه او مقام نشته. مرتبه او مقام په څه سیس کې دی؟
هغه په تقوا پرهیزګارۍ کې دی. په څه کې دی؟ تقوا پرهیزګاري. مونږ وایو د علما کرامو درجه چوته ده. ولې چوته ده؟ چې انما یخشى الله من عباده العلماء. ځکه د ټولو نه زیات چې د الله جل شانون یریږي او د الله د یرې کارونه کوي او د الله د یرې پرېږدي دا څوک دي؟ علما دي. ځکه د علماو درجه زموږ په معاشره کې چوته دي. د الله په نیز باندې هم داسې ده چې د کم انسان تقوا سوی هغه د الله په نیز باندې چوته. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. په تاسو کې د الله په نیز معزز انسان هغه دی چې هغه کې تقوا ډېروي، ځان د ګناه نه ساتي. دغه د الله جل شانه په نیز باندې د مرتبه چوته. الله جل شانه دې ځای کې ورفع بعضکم فوق بعض درجات. تاسو کې مې بعضو لا په بعضو باندې درجې ورکړي. دې دا مطلب نه دی چې یو انسان د بل نه چوت دی. دې مطلب دا دی چې هر انسان ته مې یو درجه ورکړي. یو الک چا تپوس څوک تپوس کوي که نه، چې الک ستا په استادانو کې کم استاد قابل دی، نو هغه ته څه وایي؟ هر یو په خپل ځای باندې ډېر زیات قابل دی. که یو چېرته په تفسیر کې ماهر دی، نو یو په فقه کې ماهر دی، که یو په حدیثو کې ماهر دی، یو په اصول حدیث کې ماهر دی. داسې ده، نو هر یو په خپل ځای باندې قابل دی. خیال دی، الله جل شانه هر انسان له په دنیا کې مرتبه ورکړي. یو د بل نه چوت نشي کېدی، مګر د څه په بنیاد باندې؟ تقوا په بنیاد باندې. سورت حجرات کې چې څنګه الله جل شانه ذکر کړي، الله جل شانه دا یو انسان له درجه ورکړي، بل نه ورکړي، بل نه ورکړي، هر یو په خپل ځای باندې هغه څه دی انسان. خیال هم دی، دا د څه دپاره دي؟ دا د دې دپاره دي چې د یو بل مرسته وکړي. څه؟ یو بل مرسته. زه تاسو ته یو مثال درکوم. یو انسان دی هغه ټیلری کوي. څه کوي؟ ټیلری. بل انسان دی هغه زمینداری کوي. بل انسان دی هغه موچی دی. بل انسان دی هغه چولی او لوبیا خرڅوي. بل انسان دی هغه سبزی خرڅوي. بل انسان دی هغه لواری کوي. داسې ده، اوس غوږ کېږي دې خبرې ته. بل انسان دی هغه خلکو ته قرآن ښیي. څه ښیي؟ قرآن. دا کم سړی چې قرآن ښیي، دا قرآن خودل دا د یو مرتبه ده، که نه ده؟ دا خو دا کم سړی چې لواری کوي، دا لواری د هغه مرتبه ده. او دا کم سړی چې چولې او لوبیا خرڅوي، دا د هغه مرتبه ده. دا کم سړی چې فروټ خرڅوي او ټیلري کوي، دا د هغه مرتبه ده. دا کم سړی چې موجیتوب کوي، دا د هغه مرتبه ده. هر یو انسان له الله مرتبه ورکړې ده که نه ده ورکړې؟ ورکړې ده. هغه چې لوار کم کار کولی شي هغه عالم نشي کولی، او عالم چې کم کار شي کولی هغه لوار نشي کولی. هر یو په خپل ځای چوت شو که چوت نه شو. خیال هم دی، دغه شان که یو سړی چولې او لوبیا خرڅوي، نو هغه ټیلر هغه کار نشي کولی، او چولې او لوبیا والا د ټیلر هغه کار نشي کولی. دغه شان ته ټیلر د موچی هغه کار نشي کولی، موچی د دې بل هغه کار نشي کولی. کنه داسې نه ده؟ نو هر یو له الله جل شانه یو درجه ورکړي. نه پوهېږي زما په دې خبرو. نو الله جل شانه فرمایي ورفع بعضکم فوق بعض. بعضې خلک مې د بعضو د پاسه کړي دي. څه کړي دي؟ د چا درجه را غورځولې نه ده الله جل شانه. او مطلب دا دی هر یو له مې په خپل ځای یو درجه ورکړې ده. دا د څه دپاره ده؟ لیبلوکم فیما آتاکم. د دې دپاره چې الله ستاسو امتحان والي. څه ده؟ ستاسو امتحان والي. که د امتحان په څه صورت کې دی؟ الله جل شانه ګوري چې کم یو سړی ده، کم یو سړی په کار راځي، کم یو سړی ده، کم یو سړی په کار راځي. دغه مضمون الله جل شانه بالکل واضح کړی دی په سورت حجرات کې. په کوم ځای کې واضح کړی؟ په سورۃ الحجرات کې الله جل شانه ډیر په ښه شان سره دغه ذکر کړی دی. الله جل شانه فرمایي یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا. الله جل شانه فرمایي چې اے انسانانو، الله جل شانه تاسو د یو زنانه نارینه نه پیدا کړی دی. صحیح ده چې آدم علیه الصلات والسلام د هغه اولاد یې تاسو، د حضرت حوا علیه السلام د هغې اولاد یې تاسو. داسې ده، بیا الله جل شانه فرمایي وجعلناکم شعوبا و قبائل. تاسو مختلف خاندانونه او قبیلې پیدا کړي دي. د څه دپاره؟ لتعارفو. د څه دپاره؟ لتعارف. لتعارفو څه معنی ده؟ دا معنی هم کړی اوسه پورې که نه؟ دا معنی به اوس لږ سیټ ته کېدی. چېرته؟ سیټ ته به کېدی. صحیح ده، که صرف د لتعارفو معنی لتعارفو چې تاسو یو بل وپېژنې، دا معنی هم وکړه. نو کومه چې مقصدي معنی ده هغه به نه فوت شي. خیال دی، کومه مقصدي معنی ده هغه به نه فوت شي. اوس معنی مونږ کوو ښه وجعلناکم شعوبا و قبائل. الله تاسو مختلف خاندانونه او قبیلې پیدا کړي لتعارفو چې تاسو د یو بل مرسته وکړي. څه وکړي؟ د یو بل په کار راشي. څه راشي؟ په کار راشي. یو انسان یې څه پیدا کړو؟
موچی پیدا کو یو انسان لوبیا والا چول والا پیدا کو یو انسان ترکان پیدا کو یو گلکار پیدا کو یو لوار پیدا کو یو مولا پیدا کو لدی دا پارچ دا بده یو بل پکار رازی وجعلناکم شعوبا وقبائل تاسو میچ مختلف دیو بل پیدا کړی دی ول تعارفو چې تاسو دیو بل مرسته وکي اے دا مانم د کمز دی ته دلالت الالتزام او منطق کی څه وته وي دلالت الالتزام دلالت الالتزام دا مطلب دی چت لګی دی څه دی لګی دی څه دی لګی د دې لګی سره یو بل خبره لازمی ده څه اور وسره لازمی دی چې ته لګی دی څه مطلب دی چې اور شتا څه شتا اور شتا ځکه خو لګی دی نو ته چې ویل تعارفو تاسو یو بل وپېژنې د تعارفو نه شاته یو پټه معنی پرته ده چې د یو بل مرسته وکړي څنګه اے ما او ریاض امیر صاحب ما او ریاض ای صاحب مونږ په یو مجلس کې میلاو شو ما د یو بل نه پېژنو صحیح ده مونږ میلاو شو په یو مجلس کې جی زه څه کار کوم زه ټریول ایجنسی مې ده زه دا چل کوم خیال لرې زه څه کوم زه ګلکاري کوم زه لواري کوم ته څه کار کې زه ورته وایم زه خو امام یم په جومات کې زه خو د خلکو نکاحګانې تړم زه خو د خلکو جنازې کوم زه تقرورونه کوم زه خلکو ته درسونه کوم دا ټولې خبرې کوم که نه ریاض عجی صاحب ماته وي چې خپل نمبر دی رالله که ما ته ته ماله خپل نمبر راکړ تعارف شو څه وشو لتعارفو شو تعارف شو اوس د دې شاته یو پټه معنی پرته ده دې ما نه دا نمبر ولیل یا تعارف نه پس او زه ته نمبر ولیلم چې ما دې د یو بل په کار راشو نو یې تعارف سره شاته یو لازمي څیز پروت دی هغې ته څه وایي هغې ته مرسته وي نو الله جل شانو وجعلناکم شعوبا وقبائل تاسو مې چې دا مختلف پیدا کړي خاندانونه او دا قبیلې او دا پلانکي کار والا پلانکي کار والا پلانکي کسب والا دا څه دپاره لتعارفو یا لتناصرو چې تاسو د یو بل با هم مرسته وکړي امداد وکړي الله جل شانو دا خبره ښیي چې یاد ساتئ ګوره انسانانو تاسو چې مختلف ته یو بل نه پیدا کړي دي د پاره چې د انسانیت تقاضا دا ده چې د یو بل په کار راځي کم انسان چې د چا په کار نه راځي دا سره انسان نه وي پته ولګېده چې کم انسان د یو بل په کار نه راځي دا سره انسان نه وي خیال دی ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل لا خیر فی من لا یألف ولا یؤلف په هغه انسان کې سره خیر نشته چې نه دی د چا سره محبت کوي نه ده سره څوک محبت کوي ابیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اللہ فی عون العبد ما دام العبد فی عون اخی یو انسان چې د بل په مرسته کې ولګي الله د په مرسته کې ولګي یو انسان د بل مدد کوي کنه الله د چا مدد کوي د دم مدد کوي چې د خلکو کارونه برابرې الله د کارونه برابرې د خلکو سره اخلاص کوي الله جل شانو د سره اخلاص تعالی الله جل شانو فرمایي ورفع بعضکم فوق بعض درجات تاسو چې دا مختلف طبقه او شعبه او کسبونه درکړي دي مختلف قصب تاسو کوي دا لذيذ لپاره چې تاسو به د یو بل په کار راځي د انسانیت تقاضا ده الله جل شانو دغه تاسو چې دا مختلفې درجې درکړي دا مختلفې کیټګری دي ستاسو د دې لیبلوکم فیما آتاکم د دې لپاره چې الله جل شانو چې څه درکړي تاسو ته چې په هغې کې ستاسو امتحان والي پرون مې درته دا خبره کړې وه چې انسان کله سرکشه کیږي او کله د الله جل شانو فرمان بردار جوړیږي دا مې درته ویلي وو که نه داسې مې درته ویلي وو بیا ورته غوږ کېدی هغه خبره ډېره زیات ضروري وه انسان کله د الله نافرمانه کیږي او کله د فرمان برداره کیږي کله چې انسان اغلا الله جل شانه یو سیز ورکی سوله ورکی د الله جل شانه یو نعمت ته یو احسان ده دا څه وشوه کله چې دې دا سوچو کی چې الله مال سره کړی مال دولت را کړی عزت را کړی شهرت را کړی علم را کړی دا د الله جل شانه آزمائش او امتحان ده څه ده آزمائش کله چې دا سوچو کی دا آزمائش او امتحان ده نو د کی بیا عاجزی راځي سب کې راځي عاجزی او عاجزی انسان په تابعداري مجبورای بسې مجبورای په تابعدار دی دا الله جل شانو تابعدار شي او کله چې الله جل شانو یو انسان له سیز ورکی او دی وای چې دا خود الله احسان نه دی بلکې دا زما حق ته څه دی کله چې دی د الله دا انعام په خپل ځان باندې سو غنی چې دا زما حق او په الله جل شانو باندې نو د کی تکبر راشي او تکبر پسې بیا سره راځي سرکشي راځي نو په دې طریقه سره انسان څه کیږي هغه خرابیږي ښه ځکه چې الله جل شانو دغه خبره کوم بار بار زه خلکو ته چې الله جل شانو په تاسو یو احسان کړی علم یې درکړی مال و دولت یې درکړی عزت یې درکړی شهرت یې درکړی صحت یې درکړی ښکلی والی او حسن یې درکړی دا تمام سیزونه یا د ژبې طاقت یې درکړی پوزې طاقت درکړی سترګو طاقت یې درکړی غوږونو مبارکو طاقت یې درکړی زړو د دماغو طاقت درکړی خپلو لاسو طاقت درکړی دا په هغه سیز کې استعمال کړي چې الله پرې خوشحالیږي غلط ځای کې استعمال نه کړي تعالی الله جل شانو ژبه درکړې ده نه چرته په ډرامو کې استعمال نه کړي چرته په فلمونو کې استعمال نه کړي لکه خلک چې څنګه استعمالوي خیال لري چرته په ګانو بجانو کې استعمال نه کړي دغه ژبه ده په قرآن کې استعمال کړه بس کې
قران په بیان اولو کې د حدیث په بیان اولو کې په خو خبرو کې چا سر په اخلاص باندې چا امر بالمعروف او نهی عن المنکر کې تر عجب استعمال کا خیال دې د غشن لاسونو د غشن ستا سترګې او د غشن ستا غوګونو او د غشن ستا دماغ او د غشن ستا زړه او د غشن ستا خپې او د غشن ستا لاس ته په صحیح ځای کې استعمال او غلط ځای کې مې سر خپل سوچونه خپل جذبات خپل احساسات تمام الله جل شانه فرمای دا سچ می دل درکړی اسه د پار لیب لو وکم فیما آتاکم چې ما سره درکړی دې امتحان لم ستانه او ته نه پویږي پدی باندې ته نه پویږي پدی باندې هر انسان چې غله مال ورکړي د مال دولت ول ډیر زیات ورکړي د ذمہواری سیوا د یاد ساتي ګور سه سیوا دا ذمہواری سیوا دا ځکه زکات استل لرګان کار دي صدقات استل لرګان کار دي خیال دې خبره ته دغه شان چې الله جل شانو سونه نعمت پتا باندې کوي سونه احسان د سره کوي استازي مواره سیوا کوي که الله جل شانو تعالی علم درکړې دی که نه استازي مواري د ټولو نه زیاته ده استازي مواري تا نه به د یوې یوې مسلې تپوس کوي د یو قدم به درنه تپوس کوي د یو حرکت به درنه تپوس کوي دا شی ډېر ګران دی الله جل شانو ژبه درکړې ده دې به هم درنه تپوس کوي چې فضلګوي مه کوه فضلګوي مه کوه زمونږ خلکو ټول ډایلاګ یې کوي څه کوي چې فلم کې څه واوري که نه هغه بیا وایي نه گانے بجانے نہ ہوئے اسی چروانی گانے ہوئے اسی چروانی ٹنگا ٹنگا کے اسپنگمو کی آواز اباسی خیال لے دے خبر تھا دیکھو رہے اللہ جل شانو چیو یو احسان چتی انسان پیدا کرے استازی موارے سیوا چیوی دار ٹھول نہ گران کار جی انسان انسان پیدا کرے ویادی نفس کی یو بل احسان پتا با نکڑے لگ سوچ ہوتا ہو کہ اللہ زما امتحان علی خزن پوئے گم پتے خبر ہو خلق ولی تباہ کی ولی غر کی ولی سرکش کی ولی باغیان کی اللہ جل شانو بدی اللہ احسانات سی ہوئے په فرعون د الله جل شانو د ټول نه غټ باغی په مخ تزمکه باندې فرعون داسې احسان په الله کړو سلور سو کاله حکومت کړو چې تبصر باندې درد هم نه راغله څه نه راغله سر درد کتابونو واقعې ذکر کړی دا هر چې اسرائیلی واقعې دا کتابونو واقعې ذکر کړی چې ځنګل ته تلی او ښکار لوتی او کپڑے غنې ته ون خطا اوښلی دا او فرشته راله هغې ولد سرو زرو په تار باندې وګنډله یا الله دا دیس چلو کو فرشتہ دے رولے گلے دی خبیث تا پار جے اللہ جل شانو فرمائل چے دے بیا دا اونہ وے چے ما تس تکلیف رسی دلے و آخرت کے داغی اجر را کا سرا کا اجر را اللہ نمرود دٹول نہ غٹ را رامی و غٹ رزیلو اللہ جل شانو اغلے سن ور کڑی اغن پ داغی نہ پس گورا قارون لا اللہ جل شانو ست سن ور کڑی اللہ قران مجید کی داغه تذکرہ کړی چې دا هغه چابیانی با د خزانو په اوخانو باندې چلی دي بس اوخانو باندې دومره خزانی وي داغه وسو شو هغه مال د هغه د تبایا او د هلاکت لپاره سبب او ذریعه وګرځي خیال لري ځینې انسانی د هغه مال د هلاکت سبب او ذریعه وګرځي ځینې انسانی د هغه حسن د هغه د هلاکت ذریعه وګرځي ښکلی یي که نه نو هغه آرامیتوبونه شروع څه شروع تا زمانہ خپو یی په دې باندې زما سم مطلب دی خیال لري یو انسان اغلا الله علم ورکړي دا غیر وجه تباہ او برباد شي گمراه شي شیطان ته ګور نه ته دې ټولو شیطانانو پلارو خیال دی څه د وجه گمراه شو او دا علم د وجه گمراه شو تباہ او برباد شو ولې بولی سینه غون تک یو انسان هغه گمراه کیږي او دا علم د وجه گمراه شو دا سمو ہے ها چې الله جل شانو مال مال دولت راکز دا الله ډیر خوخ یما کته خوخستانه ډیر قارون او فرعون بیا خوخو خیال دې ډیر مال ورکول دا الله جل شانو د محبت علامت نه دی ډیر علم ورکول دا الله جل شانو د محبت علامت نه دی ډیر حسن ورکول دا الله جل شانو د محبت علامت نه دی ښه صحت ورکول دا الله جل شانو د محبت علامت نه دی یاد ساتئ ګورئ دې خبرو ته ښه دې خبرو ته لږ سوچ کوئ الله جل شانو فرمایي ورفع بعضکم فوق بعض الله جل شانو په تاسو کې بعض لا په بعضو باندې درجه ورکړه مطلب هر یو انسان درجی والے پیدا کو د دې لپاره لیبلوکم فیما آتاکم الله جل شانو چې تاسو له څه درکړي د هغې باندې ستاسو امتحان والی ان ربک سریع العقاب الله جل شانو.